چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه اشاره کړی دا طرف د بر طرف په خپل غوته او په خپل بند سره نبی صلی الله علیه وسلم چې کله په عرفات کې خطبه وفرمایلا نو دای وفرمایي غوته غوچته کړه اسمان طرف ته ابي ادویل اللهم اشهد الله تکواش ثلاث مرات ته وی الله علوی حسین لری نو دا اشاره حسی او تسن شوې ده دا دلیل د دې خبرې چې الله سبحانه وتعالى بل دی کله نبی زما غوته خطه نیولې خطر او غوسته طرف ته بنولې مخه ته وشاته بنولې خو چې الله سبحانه وتعالى نبی صلی الله علیه وسلم دا غوته غوچته کړه نو دا دلیل د دې خبرې شو چې الله سبحانه وتعالى بل دی دا اشاره حسی شو په دې وجه چې الله علوی حسی لري توجه دا دین دفاع د لشکر لخوانا وړاندې کیږي دا شیخ رحم الله قانی صاحب باطل تا جواب اهل سنت والجماعت اشاعره او ماتوریدی وای چې الله پاک په دې جهتونو مکانونو کې نه ده ځکه چې الله پاک د دې جهتونو د دې مکانونو خالق ده نو الله پاک لکه د دې جهتونو د مکانونو د پیدا کولو نه مخکې چې په هیڅ جهت او په هیڅ مکان کې نو به چې کله دا جهتونو او مکانونه پیدا کړو هم به الله پاک په هیڅ جهت او په هیڅ مکان کې نه ده او په الفتاوى الحدیثیه صفحه 33 او دارنګي په نورو فتاوو کې د څلورو وړو امامانو او دارنګي د ټولو محدثینو د فقهاو دا فتوا ده چې څوک چې الله پاک په کوم جهت کې ګڼي هغه کافر ده مجسمه او ویکتوریا اهل حدیث الله پاک په جهت د فوق کی غنی او یو استدلال د دی دعا نکی چې په دعا کې لاسونه برنی ولې کیږي دارنګي پیغمبر علی السلام بره طرف ته اشاره کړی دا دارنګي په حدیث الجاریه کې بره طرف ته اشاره راغلی دا نو د دې اشاراتو نه بره طرف ته او د دعا د لاس په دعا کې د لاسونو د نیولو نه بره طرف ته استدلال کوي خو ګوري ورونو لس حواله د دې د پاره واوري چې په دعا کې لاسونه د بره طرف ته چینه ولې کیږي او یا بره طرف ته اشاره کیږي دا د دې د پاره چې بره طرف یعنی جهت د فوق د قبله د دعا ده دا د دې د پاره نه دي چې الله پاک په جهت د فوق کې ده علم اول حواله علم زرقانی علی المواهب په شرح د اسماء الله الحسنى للقرطبي جل اول صفحه 301 کې فرمایي چې هاذا اشاره اما الى السماء لانها قبله للدعاء دا اشاره اسمان ته یاد دي د پاره ده چې دا قبله د دعا ده و اما لعلو الله المعنوي او یاد الله معنوي علو ته اشاره ده چې د الله مرتبه او شان ډیر اوچت ده لان الله لا يحويه مكان ولا يختص بجهه او دا معنا ځکه مرادو چې په الله پاک باندې هیڅ مکان احاطه نه ده کړی او الله د کوم جهت پورې خاص نه ده دوهم علم خرایطی رحمه الله په کتاب المنجیات والموبقات فی الادعیه صفحه 190 کې فرمایلی دي چې التوجه نحو السماء فی حالة الدعاء فإن الله تعالى جعل السماء قبلة الدعاء كما جعل الكعبة قبلة الصلاة په دعا کې چې لاسونه بره طرف ته اوچتیږي نو دا د دې دپاره چې اسمان قبله د دعا ده لکه کعبه چې قبله دپاره د لمانځه ده دریمه حواله امام ابو منصور ماتوریدی چې امام اهل سنت ده هغه فرمایلی دي په کتاب التوحید صفحه 15 او صفحه 18 کې پاغي کې فرمایي چې و اما رفع الايدي الى السماء فعلى العباده ولله ان يتعبد عباده بما شاء ويوجههم الى حيث شاء الله پاک ته چې لاسونه په دعا کې بره طرف ته نیولې کیږي نو دا صرف تعبدي حکم دی او د الله اراده ده او د الله رضا ده چې بندگانو ته کوم تعبدي حکم کوي و ان ظن من يظن ان رفع الابصار الى السماء لان الله من ذلك الوجه اگر چې بعضی قمقلانو دا ګمان کړي دي چې د اسمان طرف ته د لاسونو اوچتول دا د دې د پاره دي چې الله پاک وي په جهت د فوق کې دي معاذ الله او دا ګومان وای داسې غلط دی لکه دا ګومانونه چې غلط دي یو درې ګومان نور ذکر کړی انما هو كظن من يزعم انه الى جهه اسفل الارض بما يدع عليها وجهه متوجها في الصلاه ونحوها ودا ګومان داسې غلط ګومان دی لکه بعض خلکو چې دا ګومان کړی دی چې الله په جهت د تحت کې دی او د زمکه لاندې دی معاذ الله ځکه چې سجده په زمکه لګولې کیږي
او دارنگی وکظن من یزعم انه فی شرق الارض وغربها بما يتوجه الى ذلك فی الصلاة. دارنگی دادا اغا چا دو گمان پشان گمان دے چاغا دا گمان کڑے دے چ اللہ پاک دزمکی پ مشرقی طرف کے دے او یا پ مغربی طرف کے دے زکدی دوالو طرفونو ته خلق المنز کی او نحو مکہ تا او یا دادا سی غلط گمان دے لک چا چ دا غلط گمان کڑے دے چ اللہ د مکی طرف ته دے لخروجه ال الحج زک پ حج کی خلق د مکی پ طرف زی نو پدی جهتونو کی اللہ نہ دے. سلورم فتوا الحافظ اللغوی الفقیح السید محمد مرتضوا الزبیدی اغا فرمی فإن قیل اذا کان الحق سبحانه ليس في جهة فما معنى رفع الايدي بالدعاء انه السماء. چکل اللہ پاک په هیچ جهت کې نه ده، نه په جهت د فوق کې، نه په جهت د تحت کې، او نه په نورو جهتونو کې. نو بیا په دعا کې لاسونه ولې د اسمان طرف ته اوچتو؟ نو د ډیر جوابونه کړي دي او فرمی یو جواب دا ده فكأن السماء قبلة الدعاء. دا د دې لپاره چې اسمان قبله د پاره د دعا ده، لکه کعبه چې قبله د پاره المنزدا. اتحاف السادة المتقين پنزم جلد سلور درشم نمبر صفحہ. شپگم فتوى پنزم فتوى الحافظ ابن حجر العسقلاني الشافعي الأشعري رحمه الله فرمائل دي السماء قبلة الدعاء كما أن الكعبة قبلة الصلاة. اسمان دا دعاء قبلة دا لك كعبة دا المانز قبلة دا. فتح الباري دوام جلد وصودري درشم نمبر صفحة. محدث الحرم الشيخ ملالي قاري الحنفي رحمه الله بشرح دا فقه أكبر صفحة يوصل ونه نوي كي فرمائل دي السماء قبلة الدعاء اسمان دا دا دعا قبلة دا. او شپگما العلامه البيادي الحنفي واشارات المرام صفحه يوصل او اتنوي كي فرماي رفع الايدي عند الدعاء الى جهه السماء ليس لكونه تعالى فوق السماوات العلى بل لكونها قبلة الدعاء. فدعاء كلا سنه بر طرف تني ولد دي د پاره ندي چې الله پاک معاذ الله په جهت د فوق کې ده، بلکې دا صرف د دې د پاره دي چې بر طرف جهت د فوق دا قبله د دعا ده. اتمه فتوا الحافظ الفقی اللغوی السید محمد مرتضوا الزبیدی الحنفی اغه په اتحاف السادة المتقین جلد دو صفحه 25 کې فرمایي وإنما اختصت السماء برفع الأيدي إليها عند الدعاء لأنها جعلت قبلة الأدعية كما أن الكعبة جعلت قبلة للمصلي يستقبلها في الصلاة ولا يقال إن الله تعالى في جهة الكعبة. فدعا کی دلسن اوچتول دا پدی دلالت نکی چی اللہ پاک پا جہت دا فوق کی دے، بلکہ دا صرف دا دی دا پار دی چی جہت دا فوق برا طرف اسمانونا دا قبلہ دا پار دا دعا دا لکا کعبہ چی قبلہ دا پار دا المنزکون کی دا. نو لکا پا المانزکی چی دا سی نشوی لے چی کعب اللہ پاک پا جہت دا کعبے کی دے، نو پا دعا کی بم دانوی چی اللہ پاک پا جہت دا اسمان کی دے یا پا جہت دا فوق کی دے. نہم فتوہ دام دا الحافظ الفقی اللغوی السید محمد مرتضوا الزبیدی دا اغا فرمی فاما رفع الایدی عند السؤال والدعاء الى جهة السماء دا لسن اچتول پا دعا کی دا اسمان طرف تا فهو لانها قبلة الدعاء نو دا صرف دا دی دا پار دی چه دا اسمان قبلة دا دعا دا كما ان البيت قبلة الصلاة لکا کعبة چه دا المانز قبلة دا يستقبل بالصدر والوجه کعبی شریفی تا پا مخ او پا سینا منگزان مخا مخ کو والمعبود بالصلاة والمقصود بالدعاء وهو الله تعالى منزه عن الحلول بالبيت والسماء. او څوک چې مقصود به دعا دی او مقصود به صلات دی د چا د پاره چې لمونځ کوو د چا نه چې غوښتنې کوو هغه د دې نه منزه دی چې په بیت الله کې حلولو کې یا په اسمان کې حلولو کې. وقد اشار النسفي ايضا فقال ورفع الايدي والوجوه عند الدعاء تعبد محض كالتوجه الى الكعبه في الصلاه. د لاسونو اوچتول د دعا په ټیم کې بره طرف ته دا تعبدي حکم دی، لکه د کعبی شرف کعبې شریفي طرف ته لمونځ کول تعبدي حکم دی، دا د دې دپاره نه دی چې الله په دې طرفونو کې دی. فالسماء قبلة الدعاء کالبیت قبلة الصلاة نو اسمان د دعا قبله ده لکه کعبه چې د لمانځه قبله ده. دارنګه العلامه المحدث
الشيخ عبد الله المعروف بالحبشي ده كتاب ده اظهار العقيده السنيه نپاغي كي صفحه 23 كي فرماي ورفع الايدي والوجوه الى السماء عند الدعاء تعبد محض كالتوجه الى الكعبه في الصلاه فالسماء قبله الدعاء كالبيت الذي هو قبله الصلاه نپلمانزكي قبلي طرف ته مخکول دا د دې دلیل نه دی چې الله پاک د قبلي طرف ته دی د کعبه طرف ته دی او دا رنګي په دعا کې لاسونه بره طرف ته اوچتول دا د دې دلیل نه دی چې الله پاک په جهت د فوق کې دی نو څوک چې الله پاک په جهت د فوق کې غني نو مولا علی قاری رحمه الله په مرقات دریم جلد 300 نمبر صفحه کې فرمای چې ان معتقد الجهه کافر كما صرح به العراقي وقال انه قول لابي حنيفه ومالك والشافعي والاشعري او ما درته پلسګونو فتوی مخکی ذکر کړی وی چې څوک الله پاک په کوم جهت کې غنی دا قطعی کافر دی.